عجیبه نعتخواني شوه ډمان هم نعتخوانان شول د سندرو نوم یې واوښت نعتو او ترانو ته. تش به نوم به ترانه وي هم تبلې پکې کاریږي هم چمبې پکې کاریږي څوک ډولونو ته وي پرخه هم باجې پکې کاریږي بعضې اخلي خپل طرزونه له سندرو او غزلو چا له ذکر شخند جوړ وي ذکر هره ترانه کې اوس د ساز پر ځای کاریږي. خمار سقي تا پسې بیمار سقي نور نشه نه غواړم ردي که دیدار سقي دا د تیر وخت فاسقان دي دا هماغه مصدمان دي چې پرون یې هوټلو کې ګنجشککې سازولې چې سندرې یې ویلې رقصېدلو ګډېدلو اوس یې خولې کله طاقت کړي اوس ګډا څه شي ته وکړي د ډمتوب هغه خمار یې اوس په څه باندې درمان کړي. نوره نشه نه غواړم راني که دیدار سقي ډمان یې خوشحال کړي هوټلونو کمی نه دی احساس کړی د سندرو او سازونو اوس ذکرونه ترانو کې سم د ډول پر ځای کاریږي. دیدار سقي نور نشه نه غواړم ردي که دیدار سقي په هر ګوند او قبیله کې په هر کور او علاقه کې په کاروان او قافله کې سپک مجازه بد مجازه لنډغر او ککړ خویه غرب طلبه شر طلبه کوڅ ډبې لچک خویه بس په خپله معلومیږي ځان عالم کې شرمنده کړي بس همدې ته خوشحالېږي. ماته به طالب د مدرسې کوې لمې کړه وریا به مې لمونځ د جنازې کوې ماته به طالب د مدرسې کوې. شاعران هم درباریان شول ډیر په بل مسیر روان شول څوک پیزوان لیونی کړي څوک کاکل پکې راخپور کړي څوک باڼه ستایي ملګرو څوک د شونډو مجنونان دي څوک بیا سترګو وي خوړلي څوک په چاغه کرښې باسي څوک ډنګره له خدای غواړي څوک قدم ته سپی سپی کیږي. نمونه یې ستاسو مخ ته پیش کومه دا قدم لکه د زر کې د هوسۍ په شان زغلي هر اندام دې د سنډا ده هر سترګه دې د غوا ده هر ګزار دې دوایي ده عقل ټول دې د غوی سړی ده طالب مې خوښ ده نیک سړی ده مور یې منم چې غریب ګای ده. دا د اوس وخت شاعري ده دا زمونږ شاعران شول د ادب نه د شاعره ماته به نه دغه نرۍ لنډې جامې کوې دا ادب نه د شاعره دا خو ټوله بې عقلي ده جهالت د ناپوهي ده د پردو طرفداري ده ای ملته قضاوت نور ده په تاسو. ماته به لیونو سره همرا ستا غم وکړه ماته به لیونو سره همرا راته نشته ای ملته قضاوت د نور په تاسو دا ډمان که شاعران دي دا رښتیا نعتخوانان دي. په دې هم ځانونه پوه کړئ دا سندرې او شعرونه دا غزلې او ډولونه دا د غرب لنډغر او کوڅه ډبې دا سندرې مدام وایي دا سندرې مدام اوري. کابل کې نن طالبان خپ مستی اخلي ګامونه کابل کې سپین بیرغ رپیږي لدی خلکو ځان جدا کړئ فاصله ورځنی واخلئ چې څوک دا سندرې اوري دوی به هم ورسره غرق وي د ګناو په دریاب کې د الله حضور ته تګ ده د هر څه پوښتنه کیږي د هر څه جواب پکار ده د شهرت لپاره یاره ځان یې غرق کړ ګناهو کې په شرمونو شرمېدلي رب منان ته شرمنده دي ټول جهان ته شرمنده دي له مظلومانو خلو دې واخیستل اوونه ورته وایم راشه اوس هم کینه لاس په سر شه له دې کاره دې سندرو نه لاس واخله دا طرزونه د کار نه دي د اسلام طرزونه واخله چې دنیا دې پرې ښایسته شي چې عقبا دې پرې ښایسته شي. که دا نیمچه مسلمانان په همدې حال پاتې شي که دا نیمچه مسلمانان په همدې حال پاتې شي نو اندېښنه ده چې دوستان به د دجال پاتې شي
دا شاعر زینت الله چې سلیکلی او سوای دغه ټول ستا په پایده دي بس پتاي زړه خوږیږي ته هم ځان لږ را بیدار کړه وروره مه پرې خفه کیږه په دې کرخوا ویناوو فلسطین دې د هیر کړی سوریه هم د درنه هیره شام دې هم له یاد وتلی په مظلومو مؤمنانو هر ناورین دې د هیر کړی مؤمنان ټول درنه هیر دي دغه ته چې نن وایي دا هماغه ترانې دي شل کلن اشغال یې مات کړ د غفلت په خوب د ټول افغانان را بیدار کړل 21 تریوس ګوره ترې غزلې جوړې کړي هغه سپین تن یې ورتور کړ ډېر په سپک نامه کاریږي ډېر په سپک رقم یادېږي